دے علم دے وجوب دلائل، دے علم دے وجوب اثبات اللہ تعالیٰ جل علا شانہ لرا دے قدرت ارادی او اختیار دی وجوب دی اثبات څخه خپل پړاګ ثابتیږي، لکه څنګه چې مخکې درسونو کې الله تعالی جل اعلی شانه لره د قدرت ارادی او اختیار ثبوت په قطعی براهینو ثابت شول، نو د دغه اثبات څخه الله تعالی جل اعلی شانه لره د علم دی وجود اثبات هم کی، ځکه چې هر فعل چې لجانبه ځکه چې هر فعل لچانه عمدن په اراده او اختیار سره صادریږي، نو ضرور په هغو فعل او کولو علم هم لري، او د یو شي اراده بې د علم څخه کیدای نشي. نو لکه څرنګه چې الله تعالی جل اعلی شانهو فاعل بالاختیار او پیدا کوونکی د عالم ده، نو ضرور تر ټولو لومبی په کلیاتو او جزیاتو او کوائفو د عالم او په انجام او دوام او بقا او سود او بود او ماضی حال او استقبال د عالم تام او کامل علم هم لازل څخه لري، ځکه چې بې له علمه د دې علم پیدا د دې عالم پیدا کول، ځکه چې بې له علمه د دې عالم پیدا کول ساتل او چلول امکان نه لري. او د الله تعالی جل اعلی شانو د علم په وجوب باندې نقلی دلائل دغه مبارک آیاتونه چې الله تعالی جل اعلی شانو فرمایي: والله بكل شيء عليم. سورة بقرة آية 202 جزء 3. والله بكل شيء عليم. أو فرماي: وإن الله قد أحاطه بكل شيء علما. سورة سورة طلاق آية 12 جزء 28 وإن الله قد أحاط بكل شيء علما. سورة طلاق آية 12 جزء 28 أو قبل ذلك فرماي: وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. بلدا چې دی الله تعالی جل اعلی شانه علم دی انسان او بل موجود دی علم سره هیڅ مشابهت نه لري، بلکې دی الله تعالی جل اعلی شانه علم ازلی او قدیم ده. دی دی جل جلاله علم بالذات او واجب ده. دی دی جل جلاله علم من کل وجوه کامل پورا ده. مگر دی بشر او نور و موجوداتو علم حادث او ناقص ده، او دی دوی دی ذات لازم نده، بلکه ورکرل سوی علم. نو دی هغو مبارکو متشابه آیاتونو تأویل واجب ده، کوم چې دی هغوی دی ظاهری ترجمه څخه دی الله تعالی جل اعلی شانه دی علم دی حدوث توهم کاوش او تعویل خارجول دی لفظ دی لظاهر خپل څخه هغه آیاتونه دی مثال په ډول در. الله تعالی جل اعلی شانه فرمای: ثم بعثناهم لنعلم أي الحزين أحسن ما لبسوا أمدا. سورة كهف آية 12 جزء 13 ترجمة:
بیا راپور تکل من جدید پارا چپ ظاهر هم معلوم کو چکما یو ول دو دوارو مختلف ڈلو کہ حساب کون کہ یا یاد کری دا حساب دیگر چی چی مودای تیر کری دا کری و پو دغ غار کی پو دغ مبارک و آیاتونو کی دارنگا تعویل کی دایشی چی دی علم تخا ظهور مراد کرایشی یعنی دی لنعلم معنا لنظهر دي علمنا متعلق سي ياداتي علم دي پخپل زاي او پخپل معناوي خو دي مبارك آيت مراد او تقدير با داسي وي لنعلم اختلافهم كما علمنا قبل وجودهم پدغو مبارک و آیاتونو کې دا رنگ تعویل کېدای شي چې د علم څخه ظهور مراد کړای شي یعنی د لنعلم معنا لنظهر د علمنا متعلق شي یا دا چې علم د په خپل ځای او په خپله معنا وي خو د دې مبارک آیت مراد او تقدیر به داسي وي لنعلم اختلافهم كما علمنا قبل وجودهم